بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. راو کو تن کو د دې ملګری سره یو سو خبري کو. تاسو کار کې د کبال کار کې نن کم کم ځکه یو ګرځې دي یار؟ نن مرزاګانو کې سره مرزاګانو کې بهر نه وي وتی. خخا دا ملګری د کبال کار کې نو د تماوم وي چې دا عمران خان دا طرف سے کم پیکیج راغلے چھ غریبانہ نو خلق تو 3000 روپے میاش ملاوی گی خو ورشا خپل ناظم سرا فوٹو کاپی جمع کدا شناختی کارڈ نو تا ودا پیکیج ملاوی گی نو گران کتن کو دا دینن پ دلتا لوکل گرزی دلی دے پ کباڑ کی او دا کباڑ درا ٹول کڑے دا مل گرے دی نو دی چھ کم دی دا کباڑ دا دکان دی نو دی دا کباڑ نا کباڑیاں نازید ویلا او دی مالو نا اخلی نو دا دا چار سدی سوڑ بازار دی ڈیر افسوس سر وینا کوما چھ د چار صدق کے 22 لاکھ آبادی دا او د چار صدی دا آبادی سره چھ کم دینو پٹول ڈسٹرکٹ چار صدق شپک ایسی گان دی او یو اے ڈی سی دی او یو ڈی سی صاحب دی نو دا با کم کم زیت سی او کم کم زیت کی بخالک منی کئی نو دا اویرنس مونگ لگ پل قومی فریضہ پا کار دا چھ مونگ دا قومی فریضہ اگنو او مونگ دا خلق منی کو چھ مرو زیدہ کورونا دا ما شمانان سوک ڈالونا کے جی بادی وی کے جی سوک چھ کم دے دا گا کئی کرکٹ کئی نو دا حکومت دا خبر نه دا یوازی چھ گورنمنٹ پا مونگ تا بار بار دا وینا کئی چھ تاسو مرو زیدہ کورونا او دا اویرنس بار بار رازی مونگ لگ پک پل ہم پا کار دی او بینگ ا ہیومن بینگ ا پاکستانی دا مونگ لگ پا کار دی چھ مونگ دا دی مخنیویو کو او مونگ دا خپل چم گاون دا خپل خلق منی کو چھ رتا سمگر زیدہ دی وچھ نا دا وائرس چھ کم دی دا مونگ دا ملک نا خدا نا خواستا ایٹلی جون لشی سنگ چھ پا ایٹلی کی پا زرگونو خلق پا دی بانی ملو شو او پا زرگونو خلق پا دی بانی متاثر دی او پا ایٹلی کی دا ٹائم کے پا ہسپتالونو کی زی نشتا دا ہسپتالونو نا باہر مریضان پراتے دی او دا بار بار مونږ دا ریکویسٹ هم کوو بار بار دا میډیا باندې هم کیږي بار بار انتظامیه هم کوي اے سی ڈی سی هم کوي نو ټول ته مې ریکویسټ دی چې مروزې د کورونا او د دوکانونه بند کړي دا روزګارونه بند کړي یو څو ورځې ناکام دی د دې څو ورځو د نه راوتو نه بهتر ده دا چې ته ټول عمر رونه ځي پاغي به ته څه وکړي یو څو ورځې رونه ځي دا بهتر خبره ده چې ته خپلو بچو له رزق هم ګټې او ته خپل هر سم کې